ګران مینوالو السلام علیکم خدمتکار شاهد عثمان د فلم ټیلر راغی تصرف زما ډیر بهترین ټیلر دی ډیر زبردست ټیلر دی فلم سٹار جهانگیر خان فلم سٹار عباس خان په کې خو ډایلاګ دی آمنے سامنے اولتا مکالمی ډایلاګ دی او په دې فلم کې زبردست کہانی زبردست لوکیشن زبردست میوزیک پکې هم شامل کړی دی خدمتکار شاهد عثمان دا فلم د ورکوټ اختر د پاره د پرستارانو نه پینو نه پاره زبردست تخپا راوړه ځکه چې فلم سٹار عباس خان او فلم سٹار جهانگیر خان دیدار ملتانی علی جمال پکې خوم ډېر ښه پرفارمنس پیش کو میوزیک باندې په ایډیټنګ باندې خوم خط کړی دی فلم سٹار جهانگیر خان او فلم سٹار عباس خان ته پکې خوم مجرا گانا شوې ده پای کې علی جمال نور هم پکې ډېر اداکاران دي خالدہ یاسمین پکې ډېر بهترین رول کې راغلې ده هدایتکار شاهد عثمان دا فلم په پیښور کې ډېر سبرینا سینما باندې هم ریلیز کو په ګڼو شمیرو علاقو کې دا فلم ریلیز شو او دا فلم به یو دړکا غورځوي ځکه چې په دې کې میوزیک ډایرکشن ایډیټنګ ډېر بهترین استعمال شوی دی ګرانو مینهوالو دا ټیلر تاسو ګورئ تاسو دا ټیلر ډېر په سوچ سمجھ سره ګورئ چې دې کہانی څنګه ده او په دې کې د جهانگیر خان رول د عباس خان رول دیدار ملتانی پیروزه علی خالدہ یاسمین علی جمال کې څنګه رول ادا کړی دی څنګه کہانی ده آیا تصرف زمای دا ټکی چې دی چې د دې لپاره دا قرباني چا ورکړی ده ځکه چې د هیروین سره فلم سٹار جهانگیر خان هم ډایلاګ دی او د فلم سٹار عباس خان هم ډایلاګ دی او خالدہ یاسمین پکې هم اوایس استعمال کړی دی او په دې کې ډېر زبردست رول کې هم راغلی ده او دیدار ملتانی د خانبدوش د کامیابې نه بعد دې پرله بیا هم هغه شانتی کہانی والا فلم کې راغله او فلم سٹار عباس خان پکې ډېر زبردست دی ډایلاګ دی زبردست مکالمی فیروزه علی سره هم دی ګران مینهوالو تاسو ټیلر وګورئ چې آیا په دې ټیلر کې څنګه کہانی ده او څنګه رول دی ډېره مننه ډېره شکریہ هو ټیلر اخره پورې وګورئ او ځان پرې پوه کړئ ځکه چې خدمتکار شاهد عثمان په دې باندې خط وکړو دې شوټنګ ډېر لاور کې شوی دی او ډېر آؤټډور شوی دی ډېره مننه ډېره شکریہ سزا تو اللہ پامان ٹیلر اخیرا پوری گورے کمنٹس کی ملا جواب رہا کہ